اسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې د خپل واتساپ کم پرسنل نمبران چې دي هغه تاسو هایډ کړئ، او چې کله هم ستاسو ملګری یا ستاسو کوچنی ستاسو واتساپ ته ورځي نو هغه به ستاسو د واتساپ یا اس ام اس چې کوم میسجان دي هغه هم نشي کتلی، او چاته به میسج هم نشي کولی، بالکل به هغه لاک کړي. نو چې کله هم واتساپ خلاص کړي هغه به یو داسې انټرفیس راځي چې پر هغه باندې به انون نمبرانی 3 دانې، یعنې په هغه باندې سټیټس معلومیږي، هغه باندې به د نه کال کولی شي او نه به چاته میسج کولی شي. نو ملګرو دا یو ډېر خوندور اپلیکیشن زه تاسو ته درښیم، نو تاسو به د اپلیکیشن انسټال کړئ، خامخا به انسټال کړئ، د هغه څخه تاسو ډېرې ګټې اخیستلی شي. هغه ګټې چې کوم دي هغه زه به تاسو ته په دې ویډیو کې په ډېره اسانۍ سره درښیم. نو ملګرو ویډیو شروع کوو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ ویډیو لایک کړې نه وي ویډیو لایک کړئ، او په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، په بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، په آل باندې لازمي پریس کړئ. نو ملګرو تاسو وګورئ ملګرو چې کله هم ستاسو یو ملګری ستاسو واتساپ خلاصوي دا خو اول دا کوډ نه وي، بالکل ستاسو چې کوم نمبران دي هغه دلته تاسو ته راځي، هغه نمبران هم شو کړي، هغه تصویران هم شو کړي. نو ملګرو د هغه ما بعد دغه موږ څنګه دا نمبران او تصویران ختمولی شو د دې ځایه څخه چې یو موږ ته معلوم وي او بل زموږ ملګری نشي کتلی. نو ملګرو تاسو ته زه د اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن باندې درکوم، د هغه ځای څخه په یوه کلیک باندې تاسو په ډېره اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. نو ملګرو دلته به زه راسم د اپلیکیشن به خلاص کړم. د اپلیکیشن ته ما کوډ ورکړی دی ملګرو 80 تاسو چې هر کوډ ورکوئ هغه ورکولی شئ. نو ملګرو دلته به تاسو واتس اپ باندې انیبل کړئ. دا چې کله تاسو انیبل کړئ یو خو پر دې باندې چې کوم کوډ دی هغه به راځي، د هغه ما بعد دلته یو انټرکټیو کور چې کوم دی دغه اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ واتساپ دا کوم اپلیکیشنان چې راځي نو دا تاسو هر یو بلاکولی شئ. د هغه ما بعد تاسو به پر واتساپ باندې کلیک وکړئ، دلته انټرکټیو کور چې دی دا به تاسو انیبل لاک کړئ. چې څنګه تاسو انیبل لاک کړئ ملګرو دلته کلیک کریټ ټرمز اینډ د نیو چټ بټن ټو انلاک. دلته ملګرو تاسو ته وایي چې کله هم بیا تاسو خپل چټ پیدا کوئ هغه به 3 واره دغه پریس کوئ، د دغه په ذریعه سره بیا تاسو پیدا کوئ. نو ملګرو د دې په ذریعه سره بیا څنګه پیدا کوو دا به موږ اوکې کړو. چې څنګه موږ دا اوکې کړو ملګرو تاسو اوس کتلی شئ موږ واتساپ ته رالو، چې څنګه موږ واتساپ خلاص کړي دلته به انون راځي، دلته ایرر ریډینګ میسج دغه ګوره چې تاسو خلاص هم کړئ نه خلاصیږي، او سټیټس به هم نه وي، کال چې کوم آپشن دی هغه به هم نه وي. نو که ستاسو ملګری وي یا ستاسو کوچنی یا ورور یا بل څوک نو هغه ستاسو میسجان یو خو کتلی نشي او بل چاته میسج کولی نشي. دا ډېر خوندور اپلیکیشن دی او ډېر خوندور طریقه ده دا چې کله هم تاسو په خپل واتساپ باندې استعمال کړئ ستاسو واتساپ څخه به هېڅکله نه څوک شی کاپي کولی شي او نه به چاته کال په کولی شي، نه به چاته غلط میسج کولی شي. نو ملګرو چې کله هم تاسو خپل پرسنل میسجان بیرته راولئ نو تاسو به په دغه اپشن باندې 3 واره کلیک وکړئ. چې څنګه 3 واره کلیک وکړئ ستاسو پرسنل دلته تاسو ته کوډ راځي چې هغه کوډ ورکړئ، ستاسو پرسنل کم نمبران چې دي هغه ته تاسو خپل الوتن نمبر ته کال کولی شئ، ټلیفون کولی شئ، یعنې میسج کولی شئ. د هغه ما بعد ملګرو په دې کې یو 2 اپلیکیشنان 2 اپشنه زه نور تاسو ته درښیم چې هغه هم ډېر خوندور کار کوي. نو ملګرو د هغه ما بعد سیټینګ چې کله هم تاسو خپل د موبایل سیټینګ ته ورځئ هغه تاسو لاکوئ، هغه هم تاسو په ډېر اساني سره لاکولی شئ. دریم چې کوم آپشن دی ملګرو دغه آپشن ډېر خوندور او په زړه پورې کار کوي. ملګرو دا څه کار کوي؟ دا کار کوي ملګرو چې کوم اپلیکیشن دی یا ستاسو ملګری یو څوک ستاسو موبایل کې انسټال یا هغه ان انسټال کوي نو ستاسو بې اجازې بالکل هغه نشي ان انسټال کولی چې ځان هم مړ کړي، په هېڅ طریقه سره یې دی ان انسټال نشي کولی. نو تاسو به ان انسټالر باندې انیبل کړئ. دا چې څنګه تاسو انیبل کړئ ملګرو تاسو اوس کتلی شئ زه یو اپلیکیشن ان انسټال کوم نو هغه به کوډ غواړي ان انسټال کېږي به نه، نو چې کله ماته کوډ نه وي معلوم بالکل زه یې نشم ان انسټال کولی. تاسو وګورئ ملګرو چې زه څنګه هغه ووم هغه موږ ته کوډ راځي چې بیا موږ کوډ وو دا به ان انسټال کېږي، که چاته کوډ معلوم نه وي بالکل یې دا نشي ان انسټال کولی. ملګرو د هغه ما بعد بل کوم کار کوي ملګرو دلته فنګر پرنټ هم تاسو لګولی شئ، پاسورډ چې کوم دی هغه تاسو خپل چینجولی هم شئ، پیټرن لاک هم لګولی شئ،
فایل کلینر چې کوم دی کوم فایلان کې چې کوم دغه وي وایرس یې دغه هغه تاسو کلینوئ هغه هم تاسو په ډېر اساني سره کلینولی سئ. هاید ایمیج فولډر، هاید ویډیو فولډر، هاید آیکن، دغه دوه چې کوم دي دغه دوه باندې تاسو ویډیو او تصویران یعنې پټولی سئ، هایډولی سئ. د هغه ما بعد هاید آیکن، هاید آیکن دا چې کله تاسو هاید باندې کلیک وکړئ نو چې دا کوم اپلیکیشن دی دا به بالکل ستاسو د سکرین څخه هاید سي. ډرنک موډ چې کوم دی دغه هم تاسو لګولی سئ. کلین ډیټا چې کله هم تاسو نه غواړئ چې یعنې دغه شان دې موږ وکړو چې څنګه هم تاسو دا کلین کړئ بالکل به ستاسو دغه اپلیکیشن ختم شي، کار به بیا نه کوي، که پر وټساپ وي، که پر ښه وي، که پر بد وي، د سره څه به بیا راځي هغه به تاسو اپلای کوئ. نو ملګرو دا یو ډېر خوندور اپلیکیشن دی. نو ستاسو وټساپ، ستاسو سیټینګ دا به تاسو ملګري یو هم نشي کتلی. تاسو وګورئ ملګرو که چیرې تاسو فایل منیجر ته دا ولګوئ یا سیټینګ ته ولګوئ بالکل هغه به کوډ غواړي او په ډېر سختي سره به ستاسو موبایل سیټینګ یا هغه اکسسوي یا به ستاسو وټساپ اکسسوي یا ستاسو یوټیوب. نو چې کوم هم د کار شیان دي ستاسو موبایل په دې بیریږي چې یعنې زموږ مشر یې ګوري یا بل څوک داسې ملګری ګوري، یوټیوب کې هم داسې یو شی سرچ کړي یعنې هغه چې تاسو نه غواړئ چې بل څوک وویني. نو ملګرو دغه اپلیکیشن تاسو استعمالولی سئ د وټساپ دپاره. سپیشل دغه اپلیکیشن چې دی وټساپ دپاره دی. دا نورې کوم ان انسټالر دغه طریقې چې دي دا ما تاسو ته پکې در وښولې دا هم ډېرې خوندورې طریقې دي. نو ملګرو الله دې وکړي چې په دا ویډیو باندې به ستاسو سر خلاصوی یې. نو کوم چیرې دا ویډیو خوښ سوي لایک یې کړئ او چینل درسره سبسکرایب هم کړئ او د ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ چې څو پورې هغه هم فایده تر واخلي. نو ملګرو په بله ویډیو کې به سره ملاوي.